بیا به ته په ژوند کې تنګ شي ستا ژوندون به په عذاب شي دنیا به په تا تنګ ستا سکون به په عذاب شي بیا به خوب د ستا نه لاړ شي په نشو به اوده کېږي په سوچونو کې به پروت یې په ګولو به اوده کېږي خوب به نه وي ګرانه یاره په دوکو به اوده کېږي بیا به خوب کې درله راشم لیونتوب کې درله راشم بیا به تا سره په شور شم بیا به تا سره په زور شم ای ځواني به درنه غواړم ای خاني به درنه غواړم خپل ښایست به درنه غواړم ای ثاني به درنه غواړم ناوخته هم دی یو نیمه بجه ده نظم راته ووایه نور به بیا لږ وسړیه ناوخته خو دی نظم در راځمه ما چې پرېږدې جانانو ښه کلونه ورکې تېر شي ما چې پرېږدې جانانو ښه کلونه ورکې تېر شي چې د ستا ځواني زړه شي ښه وختونه ورکې تېر شي ګرانه داسې وخت به راشي چې د ستا قدر به کم شي بیا به ته په خلکو بار شي دا دنیا به په تا بار شي زه به هله در یادېږم مخې مخې ته دې کېږم خو بیا به ستا له ګوتو وتی یم بیا به ستا له وسه بار یم بیا به ته لاسونه مړه وړي بیا به ستا له لاسه بار یم بیا به ته په ژوند کې تنګ شي ستا ژوندون به په عذاب شي دنیا به په تا تنګ ستا سکون به په عذاب شي بیا به خوب د ستا نه لاړ شي په نشو به اوده کېږي په سوچونو کې به پروت یې په ګولو به اوده کېږي خوب به نه وي ګرانه یاره په دوکو به اوده کېږي بیا به خوب کې درله راشم لیونتوب کې درله راشم بیا به تا سره په شور شم بیا به تا سره په زور شم ای ځواني به درنه غواړم ای خاني به درنه غواړم خپل ښایست به درنه غواړم ای ثاني به درنه غواړم بیا چې ته له خوبه پاسې رپېدو کې به راپاسې په سلګو کې به راپاسې نیمو شپو کې به راپاسې ته به دومره وارخطا یې ته به دومره حد له راشي چې زما تپوس به وکړي او زما طلب به وکړي او زما پسې به راشي په کوڅو کې به راسر شي نیمو شپو کې به راسر شي ای لیواله دیرو کې به راسر شي بیا به سلی اواز درکړي بیا به سلی اواز درکړي بیا به مړی اواز درکړي دایم په ما ګرانه دایم جانانه ته به بیا په چغو سر شي ښې ګیلې به راته وکړي د دې ستړي ژوندون واړه ښې کیسې به راته وکړي زه به نه ښکارم جانانه خو اواز به درله درکړم چې دومره غوندې ژوند وی چې مې ستا قدر کولی چې د ستا دپاره ژوند وی چې مې ستا قدر کولی بیا به چپ په خاموشي شي زه به غلی یم جانانه دومره واک به زما نه وي زه به مړی یم جانانه دومره واک به زما نه وي زه به مړی یم جانانه ته به بیا په چغو سر شي ښې ترخې کړي کې به وکړې یکدمي به په خندا شي سمدستي به په خندا شي ستا آواز به ټول بدل شي ستا انداز به ټول بدل شي ای په لارو کې به ناستې ای په خاورو کې به ناستې ته به بیا په چغو جاړې ما به بیا له خدایه غواړې ته به بیا په چغو جاړې ما به بیا له خدایه غواړې اخري کې به جانانه ته زما غوندې سړی شي ته بیخي به لیونی شي ته بیخي به لیونی شي ډېر ښه دی لیوال صاحب یار هر چا په سلا ورانېږي زمونږ وران شوی ګودر بیا ورانېږي دا چې د هر چا په سلا ورانېږي زمونږ وران شوی ګودر بیا ورانېږي او په محبت کې د ناکامه سړي اکثر په شونډو کې خندا ورانېږي چې په ما راغله اوس مې ومنله واقعي په یو سړي دنیا ورانېږي شعرونه دي چې د زړه سکون او د قرار دپاره څه څه مې ونه کړل د یار دپاره له کوه کاپ نه خاپیري به راتلل د یو سړي د مخ دیدار دپاره له خدایه امن او ښکلا غواړمه د دې ګودر د دې چنار دپاره یتیم بچی یم سی به نه پوهېږم اوس راوتی یم د کار دپاره او مړه که هر څنګه وي ژوند به کوو ګرانه لیواله د سرکار دپاره ګرانه لیواله د سرکار دپاره فراق پردي صاحب شعرونه دي چې اول به ما که اوس ماله انتظار دې کوي اول به ما که اوس ماله انتظار دې کوي که انتظار کولی نه شي نو خپل کار دې کوي او په نن سبا کې یم کیدی شي چې وطن ته لاړ شم ما لکه ځان سینګاروي څوک نو تلوار دې کوي او د تاجولي سینما پردي صاحب څو شعرونه چې د ننګرهار نه پېښور ته که راځې را سره زه به بیا ومنم چې ته مینه لرې را سره او په لږ باران کې هم راساسي لنټري کور نه دی د خټو ګټو کور کې ژوند به تېروې را سره او مینه به دومره درکوم چې ستا به خیال کې نه وي په ساګ سکړک که د ژوند شپې سبا کوې را سره او دا درته اوس نه وایم واوره ټپه مارې جینې جوړه به ټوله شپه کوې ټپې را سره غزل نه مخکې څو شعرونه دي چې زما زړه در پسې داسې وران دی لکه وران چې زموږ لوی افغانستان دی بېوسې نورې خیرې به درته نه کړم ستا د لاسه مې وجلی هر ارمان دی خدایه زه په هر یو ښکلي مینېږم خدایه هر ښکلي نیولی مې ګریوان دی ما بېګا خوب کې لیدلی و چې مړ و تاسو چپ شئ د فطرت دغه اعلان دی
او غزل دی چې دنیا نه ناخبره څه هوښیاره ګرځېده نشه به مې په سترګو کې خماره ګرځېده یوه کونډه د ورک شوي زوی په حال باندې وه داسې لیواله وه د کلي نه تر ښاره ګرځېده نن دومره مې وسکلي چې په ځان نه پوهېدم زه په لاره ګرځېدم که په ما لاره ګرځېده نو دلته څومره ښکلي آینې نه تاوېده به یو ته وې چې به ستا پسې هنداره ګرځېده ولږې د بچو وه په هیبت داسې اخیستې زمونږ په کوڅو کې یو خیرماره ګرځېده دا مور په تا مینه وه او ته په مور مین وې فطرته تا پسې به بې پیزاره ګرځېده